Assalamu alaikum viewers, how are you? I hope that you will be fine. Munga raut you. Sunday da free. Sun hunishta lekin rainy day da. Der mazedar wo sab de. Bil autumn start shwe de Europe ki hazan. Der kule mahol jodle. No ralam mai zayo clip record ku. Margaru sarabam share ku. Enjoy ki baranum start te halka halka der khule mausam ne no razai mung sarau sai video guru der mazedar mausam ne der khule winter start ki gi dina mukh ke dilta 8 ke mukammal baran continuously da taqriban 2 3 weeks usho ji continuously baran de no baran na pas da se baran bori gi ori gi ori gi بیابا سنو سٹارٹ شی سنو پالی نو بیابا سنو پالی سنو پالی نو رازی مونسا رو سید نو ما ہول تا سو باندیو گورم ہر طرف تا شینوالے او بل ازان دے بوٹی زیر لی لیکن دا بوٹی چکم دی باز دیتا ہوئی ایور گرین مطلب دا ہمیشہ شینوی دا نو چی گی کال دول اسمی آشتی باز انسان داسی وی جڑی رو فزیکل جڑی رو کلی باڈی وی نو خلق کو الگ ادائے اور گرین دے تاسو باوری دلی وی او کنی اوری دلی نو گاوس واوری مخ کی بیازان خبردار اسی جی داسی ورلڈز ہو رہے نو ایور گرین آگے تو ہوئی چی لگا فور ایور گرین ہی اس ام نے کی گی چی سمر سٹارٹ شی سمر کی دا یورپ یو ڈیر عجیب خکلا یو ڈیر عجیب منظر پیش کئی قدرت کی شان تو حیران چھے کیا اللہ رسا شان سمر غٹ تے دا زین دمرا خکلی دی دا شینوالے دا عرصا نو دا سی دا جنت خکلا بس عمری انسان حیران چھے ڈیر اب انتہائی مزوی بیا دلتا موسم بدل چھے تو وہ سنو سٹارٹ شی نو سنو ام دمرا دا حد نسیوا کی گی چی ہم عجیب منظر پیش کئی بل ناروے چکم دا ناروے انڈ اپ دا ورلڈ لے نو دل تا دیر عجیب عجیب موجزے بوتا منگو آئیو زگا جادو کمال نشو علی دار سا خود قدرت تی اور قدرت چی سکئی نو آگی تا ہمانگ میرے قلب ہو آئیو موجزے بوتا ہو آئیو دیر عجیب عجیب منظروں نے دلتا ہر بچی زمو یار والے باندې جی واجی چری جو رکڑی دی دا وزن باو ریتا اس اس پنٹلی ٹھیک گڑ وڑا دا راوتے دے زان لخپل دنیا کی گر دی دا جیکٹ کتا سو گو رہے گا نا نو دا جی بلکل نیو چاہتا معشومانو نا پاتے شوئے دے معشومانو پریخے بس دے ملگونو کی کوالیٹی او کامیابی دے دے خلکو دا دے گا نا چی دا دل تا زوڑن دے دل سو گوتیم نو لی دا پروت دے کچری دا چائی او پوریاد شی چی مانا پریوتے دے راشی پسی راواخلی ٹیک دا بنی پروت پیدا دلتا سوک بم دانا خلی بس دا بدلتا پروتی ہاں ان کیس یو سڑی ضرورتی او بس وائلی چی عرض زمان پا کار را لی نور بدا پروتی باران تیز دے دلتا
بوټي ګڼ دي باران شته اسو سره زه یو بل ډېر انټیک شي شیر کوم دا چې کوم دی دا د میګو غر دی دا دومره بوره دار صدا میګان جوړ کړی دا لاندې اوس حد نه سیوا دا اوچت کې دی چې دا څومره ډېر دی دومره دی کې میګیان اوسیږي منظر پیش کی ډیر مزیدار ماحول دا چې ریئل کې وګوري کنه اوف ریئل کې دا انسان خپل عم کو دی کو ګوري کنه نو بیا دا ډیر عجیب ماحول دا چې مرې د سترګې ښکلا ای خو حقیقي سترګې چې د انسان کمی نه دي چې دا په هغې وګوري دې بیا ډیر خوند سکون اور فضا کھلے ماحول دا جی زما ہوم ٹاؤن دی سٹی نا داسی 25-30 منٹ باندې موږ اوس آؤٹ راغلی یو مزه څومره دلته نیچر کې اوسیږي خوند کوي سٹی ہو ٹول بلڈنگ نارمل روٹین لیکن سمرا نیچر تا راضی سمرا ہاؤٹ اپ سیٹی روزی نو دا نیچرل کلا بھائی نہیں